او دا دغه په باره کې اصل کې چې سړی یو پارټي کې نو غیبت خو یو اسیم نه دی خو مرګري غیبت خو نه لري په کار خو نه سړی چې زینو په سوجا روان شي وزي دي دا ټول دا مليسب شو یا دا نو دا دا سړی شو دا هم زمونږ دی پارټي کې مرګري ډیر مخ کې نه تیر شوی دي خو زه به دا ویم چې غیبت کوي د خدای ګناګاری خو که زمونږ سره ښه کړی وي نو مونږ ته هیڅ چرته نه کوي خو له هغه خیر سره نه کوله د بدو به وس نه رسېدو هر سړی چې یو دی دنیایي یو مجلس دی یو دغه دی دې ته چې سړی راځي نو یا د دنیایي کار او چې د آخرت هغه جو بشتره ګول کې نو دا خو دنیایي پکې هم پیدا وه دغه پکې هم وه مرګتیا هم وه خولې هغوی زمونږ ته خبره به یو شان کوله او پالنه به بل شان کوله نو که دا کار به ورته وي جو خندا به راپورې کوله که د دغه خبره به ورسره وکړه جو دې ته چېرته زما ته راشه انتظار وکړه خیر په هغې باندې څو خو جو سر به خوږم خو جو لکه زړه خپې لګه خفه شو او بیا جو دا سیراج صاحب او د ده سره ملګري د ملي صاحب او دا ممبر چې دی رالو نو دی چې کومه خبره وکړه جو خبره داسې ده چې په خوی ساري چې د هغو یاري اوس خبره داسې ده چې سړی اړوپرز دا کو یو سړی واده وکړو یو جنۍ وناوې راوسته نو هغه چې کوم دن یو دوه درې ورو څلورو یا د میاشتو مېلمنې ما چې په دې کور کې سمه راشي نو هغه د دې کور مالکه جوړه شي او چې کله بده راشي نو پاسې و یاره چې کوم دن زه خفه یم یا تېښته کوي وایي زه طلاق غواړم نو د پاټۍ د دغه نه داسې یو مثال دی چې دا د یو بل سره جوړ راشي که نه دا د آینده د عمر دپاره راشي او چې دا اکی دوکي شو چې د هغې دغه انجام شي لکه دا چې زمونږ چې څنګه راغی نو زه انشاءالله چې دا خپل ملګري چې زما کم دي دا د سیراج تاسو داسې نه یې ګرځېدلی څه خو چې تا خبره په خپله باندې هم وکړه چې دې برزګي ته راغلی دی یو تا ته یې د هغې لارې هم پته ده تا ته یې د هغې بجلۍ هم پته ده تا ته یې د هغې پښه کوم پته ده او بل په دې اخوا ځای کې غم او یقین وکړه دا کشران مونږ ټول په منګو باندې دغه نه اوبه راډه کول نو دې ته لکه د اوسه پورې نه سپټیپ شتې نه سره دغه شتې داسې چې که ماته وویل چې دلته زما دې ځګي ته یکته ځګي ته بجلۍ شتې دې ځګي ته به یو دوه درې ستنې لګېدې هغې هم نه راکولې دې ځګي نه دې کسانو ته ستنو ضرورت دی دی پورې د دا دی پورې ته ویلی مې د دې هغه خبره یې په کاړه باندې اړوله او دا زما د ملګري نو انشاءالله د لارې خو چې زمونږ دغه حال دی جو خیر دا خو نه شو ویلی ټول کارونه په یو ځای باندې هم نه کېږي نو تاسو ته کم چې کم دی نه کولی شو خو زما به زیات دا عرض وي چې لکه یو بل سره چې دروغ نه وایو چې کل صحیح هغه به چې کم دی نه زیات زمونږ د طرف نه یا تاسو د خبره به زمونږ د یو بل سره دومره صحیح چې یا د سپینې رښتې د ډاکي نو زیات خبره ځکه نه کول غواړم چې دا ټایم لږ کم دی نو واخر الحمدلله السلام علیکم.